خبره ده چې په یو کلی کې سوداګر اوسېدو چې هغه به افغانستان کې تجارت کولو او د هغه نوم ګلهان و. نو کله به چې هم هغه افغانستان ته تجارت ته پاره تلو نو هغه به د خپلو زامنو نه ړمبې تپوس وکړو چې د هغې سفهکار دی او کونه. نو یو ورځ ګلهان خپلو زامنو خواله راشي: بخت رحمانه سلطانه زراوان یما افغانستان ته او هلته زو تجارت تپاره زما زما وخت پوره شولو چې لاړ شم اولته پیسې وګټم او تاسو له ډېر څه راوړم. خو تاسو راته درې واڼه دا ووایئ چې تاسو له زه څه راوړم. څه دادا تاسو تجارت له ځئ؟ ما خو ډېر انتظار وکړلو چې تاسو به کله ځئ. ما وی چې تاسو کله افغانستان ته لاړ شئ نو هلته ما له خپلې غونتګې جینۍ وګوره. دې پیرې له ما له خپلې جینۍ راوله. کله چې سلطان دا خبر وکړي نو بیا دا دورونه نور هم وایي: ها دادا دادا زمونږ هم دغه خبره ده چې سلطان له جینۍ راولي نو موږ له به هم جینۍ راولي. دادا دادا ما اورېدلی دي که نه چې د افغانستان جینکۍ سي دا سمې ښکلې او سمې سلطانې سلطان غونته کې ښکاري. نو دا غونډې خبرې چې ګلهان واوري نو ډېر غوسه شي او ډېر په جوش کې وایي: ای شرمېدلو، ای بی شرمو، تاسو د خپل سپینګیری پلار خیال ونه ساتو او تاسو داسې خبرې کوئ؟ تاسو له آیا ما داسې تربیت درکړی دی؟ بی شرمو، تاسو د دې خولو نه د مردارې بین راځي. تاسو دا خولې د وښلو دي، د وښلو یو شی د لم نه راوړمه، زه یې ورکېږئ. دادا دادا مونږ خو هسې ګپ لګولو. سو د خپل پلار سره څوک داسې ګپ لګوي دا ستاسو اوس سزا ده. چې سم د له ما راوړل هغه به تاسو قبلوئ. زه دننه اوس لاړم، تاسو له به زه د خپلې لاندې سامان راوړم. او هو، هغې طوطي رانه هېر دی، ودرېږه چې دا یې طوطي نه تپوس وکړم چې د هغه خو به سنی فکار. نو بیا ګلهان د طوطي خواله لاړ شي او وایي ورته: ای زما خوږ طوطي، ټوني څنګه یې؟ هی برابره یې؟ تا ته پته شتې زه کوم ځای ته روان یم؟ زه هغې ځای ته روان یم کوم ځای نه چې ما ته راوستې وې، افغانستان ته. هلته زه تجارت ته پاره ځم. که ستا څه پکار یې نو ما ته ووایه چې راوړم دلته. څه ګلهانه، ته رښتیا هلته ځې؟ بس زما د سره دا یو کار وکړه نو. هغه دا کار دی چې کله هم ته افغانستان ته لاړ شي نو هلته چې زما کوم ملګري دي نو هغې ته به زما دا سوال جواب ورسئ چې ستاسو یو ملګري زما سره په قید کې پرته ده او زما سره ده. صرف دغه به ورته ووایي چې هغې ته زما فکر نه وي. سعیده ایلا بیلا، صرف دا خبره دا خو به ورته زه وکړم. که نور څه دې پکار وي نو ما ته ووایه چې راوړم دلته. ګلهانه، زما نور هېڅ هم نه دي پکار، بس صرف دغه به زما ملګرو ته ووایي چې هغې زما مور او پلار ته دا خبره ورسوي. او هو، ما دا خبره هم کوله چې هغې تا له څه جواب درکړي نو هغه جواب به بیا ما له راوړي چې هغې څه وایي. زه سعیده چې څنګه ستا خوښه وي زه به ورته هم دغه ووایم. نو بیا د دې دومره خبرو نه بعد بیا بل سحر راوهیږي او ګلهان سفر شروع کی او افغانستان ته روان شي. نو کله چې دې افغانستان ته لاړ شي نو هلته هر سمرس وکړي په بازار کې. نو د هغې نه بعد چې دې کله اراده وکړي چې زه کور ته راځم نو ده ته یوه خبره رایاده شي: ګلهانه، زما نور هېڅ هم نه دي پکار، بس صرف دغه به زما ملګرو ته ووایي چې هغې زما مور او پلار ته دا خبره ورسوي. او هو، ما دا خبره هم کوله چې هغې تا له څه جواب درکړي نو هغه جواب به بیا ما له راوړي چې هغې څه وایي. شکر دی چې ماته د طوطي هغه خبره رایاده شوله. کینې اوس مې سي چل کولو، بیا به مې هغې ته څه وي. ما خو خپلو زامنو له هر سامان راغستی دی او د هغې هغه سوال جواب ما نه دي رسولي. زه شکر دی چې اوس رایاده شوله. نو اوس به دا سوال جواب طوطيانو ته ورسوم. نو بیا ګلهان ځنګل طرف ته روان شي چې هلته نور طوطيان هم اوسېږي. نو کله چې ځنګل ته ورسي نو هلته چې نور طوطيان ویني نو ډېر خوشحاله شي او طوطيانو ته وایي: اے طوطيانو، ډېر اهم خبر مې دلته راوړلی دی. تاسو هغه ټوني طوطي زما سره دی، هغه زما په قید کې دی. نو هغې ما له ډېر اهم خبر راکړی دی. هغې ته ما وي که ستاسو په کار وي زه تجارت له ځمه چې زه دلته راوړم. نو هغې ما ته دا ووي چې ته لاړ شه او زموږ چې په ځنګل کې کمی ملګري دي چې هغې ته ووایه چې زه ستا سره یم، چې زما مور او پلار ته هم ووایي. او ټوني طوطي وي زه دلته ډېر ښکلی خوشحاله یم، دلته وي ما ته هر څه
ملاویږي نو بس دارا ته هغه توتی ویل ول چې ما تاسو ته وی کو تاسو د هغه د پاره څه خبري کول غواړي نو ما ته وایي زبور ته وما هغه ما ته وی کوس جواب د لدر کینو بیا به ما ته وایي استادو څه خبري چې هغه ورته زور سوما نو څنګه چې سلطان دا غونډي خبري وکړي نو توتیان هیڅ هم ونوي او پکته باندې ټول راتاو شي او ځان مړکی دا سی چلو شولو دا توتیان خوطول را تاو شولو اسی نه چی دا زما دا خبرو دلاس دیتا حتا ٹیک شوی وی اوهو دا خو زما دلاس دیر توتیان مل شولو کاس چی ما دا خبر نوی کڑی دیتا نو سلطان دا دین بعد خپل کورتا روان وی او غن سامان حرس کڑی وی نو کلا چی کورتا لال چی او بیا توتی خوال لال چی نو حاغی تا وای ای ټونی ملغی ما تا لډیر اهم خبر راوړلې ده تا ته پته شته چې کلم ستاسو زې ته لاړم اول ته ستاسو غونډه پیملی وا نو هغه ته ما او ټوله غونډه قصه وکړه چې راته تا ویلی ولو نو چې څنګه ما هغه خبر وکړ نو هغه ټول را پرې وتلو پته نه لګی چې هټ ټیک ورته وشو کوم چې چل ورته وشو او ټول مړ شولو نو کلا چې توتی دا خبري واوري نو توتی را پریوزی او د قزای کی ځان مړ کی نو ګلهان چې دا ویني نو هغه ډیر خپشي او د ځان سره لګیا شي دیل سی چلو شولو اے ٹونی مر گئے اے ٹونی مر گئے او ما تخکاری دیتم ہٹا ٹیکو شولو ما تچاوی دا خمی یو بلوم توتی مر کو ما تچاوی چی دا خبر دیتا کوا زوس اسیم دا مل دے راز چی دی پرنجین را وخ کما نزان سرا دا حبرو نباد بیا گولہان حقا توتی دا پرنجین بہر را وخ کی نسنگ چی دا پرنجین بہر را وخ کی نو توتی داریک والو زی او جنگل طرف تا راوان شی گولہان چی دا ہر سوینی نو دیر حیران شی او بیا د ځان سره لګیا شي دا څنګه وال وتله دا خو ډیری چالاکی دی ما ته ښکاري دغه مزي چې و دای دیل راوړی و کنه چې ځان به مړ کی او ما ته بیا هی پته ونه لګی دا د دې د اشاره خو ډیر ناشنا ناشنا دی او زه ډیر قمقلیما چې زه د دې په چال کې راغلم خو ما ته پته ولګی دا چې دا توتیان ډیر چالاکیانی ډیر چالاکیان دی زبا آئنده بیا د دې سره ډیر احتیاط کوما چالاک توتیان دی نو مرګرو دا ویډیو صرف د دې ځای پورې وا استاذو دا ویډیو خوښ شي وي نو چینل سره سبسکرایب کړئ ویډیو د سره لایک کړئ او خپل مرګرو ته لازم شیر کړئ مرګرو د دې قصې مقصد دا دی چې د مرګ نه مخکې ځان ژوندې کول پکار وي سوري د زندګۍ نه مخکې ځان مړ کول پکار وي نو مرګرو شاید تاسو به دې کہاوت باندې پوه شي وي نو پوه شي وي نو چینل سره لازم سبسکرایب کړئ او هو دا چینل مو خصوصی د پښتنو لپاره راکړی دی نو پلیز لک سپورټ وکړئ او د نوې ویډیو راتلو پوری فالو الله فامان.